دا زموږ د ډیپیس چکم دی اوس 35000 خاندان اوس راغلي دي 74 مخ 74000 خاندان مخ کی دي موږ دا کم مالدار خلک دي دا د غریبانو زیات په منډه دي په دې وجه په منډه دي چې په بل کې دی پاتې کېدې نشي په کور کې کې پاتې کېدې نشي حیات آباد کې زموږ مینې سه بوسی کې خو په کور کې یو شپه نشي پیولې زمانه ما حاجی داود خان افریدی خیبر فلای کمیټه صدرم د متاثرینو باړه خیبر ایجنسی حاجی نن پریس کانفرنس کې تاسو صدا غره غوښتنه ده د حکومت نرسو زمونږه پنن پریس کانفرنس کې زمږ دا غوښتنه ده د پاکستان حکومت نه او خاص کر کې وفاقي حکومت نه او خاص کر کې بیا د نواز شریف صاحب نه چې زمونږه خلک د تیرې میاشتې په 14 تاریخ باندې نقل مکانی شروع شوه ده خو لیکن تر اوسه پورې د خلکو لا نس مراد ملو شو او نس مطلب دار چې دی رجسٹریشن وشو او نس د دې خیالات وشو نه د دې څه مطلب د مدد وشو نو موږ په دې هغه کې نن دا پریس کانفرنس کوو او موږ په زور برزور مطالبه د پاکستان حکومت نه دا کوو چې څنګه مطلب چې متاثرین وزیرستان سره رویه وشو او څنګه مطلب چې دا غي خدمت وشو په کار دی چې دغه رنګ زموږ د خیبر ایجنسی متاثرین هم موږ رنګ خدمت وشي ځکه چې موږ هم موږ رنګ امن پسند خلک یو د دې حکومت خلک یو او مطلب چې د دې ایجنسی خلک یو تقریبا اوس 35000 مخکې خلک مطلب دار چې موږ یو پریس کانفرنس مخکې 5 تاریخ باندې کړو په هغه ټیم کې تقریبا 25000 پوري خو اوس 35000 نه موړېدل خاندان دا راغلي دي او دا غریبانان مطلب دا چې چا خپل پردو کرنه نه وتی څوک لا اوسه پورې پس مکو پراته دي څوک په پردو اجرو کې پراته دي او بل مطلب دا رې چې جلوزو کیمپ کې مطلب چې په یو خیمه کې دوه درې درې کډی مونږ نه باسلې دي مونږ دا د حکومت نه وسم دا مطالبه کوو مخکیم دا مطالبه مو کړی دي چې به زر تر زره زموږ علاقې کلیئر شي او زر تر زره د زموږ د متاثرین په خپل کورونو باندې آباد شي او دی له دې پورا پورا د دې چې څومره تاوانونه نقصانونه شوي دي هغه دې ورکړې شي او د نور مراد بندوبستي وکړي زرخانه کې پراته دي او په کرایو ته کورونه ملي.